د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د صحابه کرامو په زمانه کې یو سړی مړ شو، اوس دلته تعزیت کول غواړي، نو دا به څنګه کوو؟ دا تعزیت که جومات کې ورسره میلاو شي په جومات کې به ورته وویل الله یا پلانی وبه، تعزیت څه شو؟ ختم شو. په لاره روان دي بازار کې یو بل ته مخامخ شي لکه خبرې شوې، استاد ورور مړلی او مړلی الله دي، تعزیت وشو ختم شو. بل ځای کې مخې له ورلو تعزیت وشو ختم شو. زمونږ خو په دې نه ختمېږي که نه ختم شو بدي نه، دا به درې ورځې خاص دې دپاره کېني، او دا به درې ورځې دا خلک ټول راچلېږي. خوا کې چې کوم ګاونډي دی دیوال په دیوال، هغه به هم دلته نه ایسي، او هغه به هم ډوډۍ ګانې دلته خوري، او دیګونه به باندې کېږي، او غټ پروګرام به وي. د لرې نه داسې نه ښکاري چې غم دی، د لرې نه څه ښکاري خادي ده. دا مسله ما ورته اسانولی شو، هغه په دې طریقه باندې چې کوم ځای کې میلاو شوي تعزیت ورته وکړه، لاسنیوی وکړه، بس خبره ختمه. هکه د لرې نه څوک میلمانه راغلي دي، د لرې نه راغلي دي، نو طریقه شریعت دا ښوولې ده چې کله جعفر رضی الله عنه شهید شو، او دا به تاسو واورئ په دې سیرت کې، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلو بیبیانو ته ووي د جعفر د کور والا دپاره روټۍ تیاره کړي، ځکه چې په هغوی غم راغلی دی. نو که موږ ته داسې وکړو چې زمونږ خپلوانو کې یا ګاونډیانو کې یا کلیوالو کې څوک مړ شو، او دې کور ته میلمانه راغلي دي، او زه ځي موري د میلمنو والم چې بیا اوله ورځ ډوډۍ په ما شوه، بل وي زه به په دویمه ورځ کې څوک میلمانه راغلي، میلمانه زه هغه هم کوم لرې نه راغلي دي. اوس که هغه ځوان ناسته کوم چې خوا په خوا ستا ګاونډي دی، نو د هغه مړول بیا ګران دي، ځکه دا په شریعت کې نشتی چې ته په خوا کې رده ګاونډي او تم ډوډۍ لالته نه شي، ټولې ډوډۍ لالته نه شي. نو بیا دا بس خپه شي وي چې ډوډۍ پروګرام په کې نه کېده، لرې نه چې راځي نه، لرې نه چې راځي، د هغوی لپاره موږ سره حل شتي. هغه حل دا دی چې دا کوم چې د ده خپلوان دي، دوی به د هغوی د ډوډۍ انتظام وکړي، بندوبست به وکړي، د مړي کور والا به هم وخوري، میلمانه چې کوم لرې نه راغلي دي هغه به هم وخوري، او ټول کلی هلته راجمع شوی دی ناست، او دی د کوم ځای نه راغلي دي، او د خوا کې دي سهار ماښام یې چیږي. زمونږ غم دومره ګران شو چې کله په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه و. نو که دا غمونه او دا خادیانې ما و تا د پیغمبر په طریقه کړي، هر څه به آسان شي، هر څه به آسان شي. بل دا ګیلې معنی او دا عدل بدل او دی پښتو دې کیسو موږ ډېر خراب کړي وو، ځکه چې غټه خبره دا ده خلک به څه وایي، دې خلک به څه وایي، ټکي زموږ بې بنیادي وویستو، خلک به څه وایي. اوس پلار یې مړ شو، ما ته ملګرو دا خبره کړې ده، قصیقه کسان وایي زموږ یو ملګری دی، پلار یې مړ شو، پلار یې مړ شو، هغه پلار یې په قرضو کې ډوب دی، او دا زوی په قرضو کې ډوب دی، نو ده بیا نورې قرض کړې، نو میخه یې حلاله کړه، او په دې خلکو یې وخوروله. خو ولې لکه ته میخه اخلي او په تا قرضه ده او په پلار دې قرضه اوسي چلې؟ ولې وایي دا خلک به څه وایي، دې خلک به څه وایي، ټکي موږ ټول تباه کړي. نو دا شعر ټکي چې خلک به څه وایي، د دې په ځای دا ټکي راولي چې شریعت به څه وایي، او شریعت څه وایي. که چېرته دا ټکي موږ د دې په ځای راوستو، نو زموږ ټولې مسلې به څه شي؟ هغه به حل شي. شریعت څه وایي؟ لکه وایي شریعت خو جیده وایي، بس زموږ په ایمان دي. او که دې پسې ځای چې پښتو کې څه دي، او خلق سوي او تاويل ما ويلي، نو دا بده بیا ډیر ستړي کی او ډیر بده تنگ کی، دغه چې هر هغه لاره چې هغه د قران او حديث خلافي، او د قران او حديث لاره نه نو پاګي بني انسان ستړي کی یو پي بني کړي. نو الله دې موږ له توفيق راکي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان شو، او الله دې موږ له توفيق راکي چې خپل غمونه او خپل خادیانی د صحابه کرامو په طریقه باندې وکړو، او الله دې موږ د پیغمبر په دې طریقه باندې په صحیح معنو سره روان کړي.